سلامونه احترامات هیله ده ملګرو د ژوند چارې به مو ښې روانې وي او روغ رمټ به یاستئ. یو ځل بیا د هرکلی به په هاپ انګلیش اکیډمي کې لکه څنګه چې موږ تاسو ملګرو په هاپ انګلیش اکیډمي کې های انګلیش کلاس شروع کړی دی. نو په دغه کلاس کې زموږ هدف دا و چې موږ تاسو به ټینسیز وایو. نن 19 درس دی. په تېرو 18 درسونو کې ما تاسو لپاره 2 ټینسیزه مکمل کړل چې پاست ټینس او پریزنټ ټینس. د دوی په برخو باندې وغږېدلو، په تعریفونو باندې، په مثالونو باندې، په وضاحت او تشریحاتو باندې وغږېدلو. نن به راځو په 19 درس کې به موږ تاسو د فیوچر ټینس په اړه باندې خبرې اترې کوو چې فیوچر ټینس اوس څه ته وایي. نو په اول سر کې به موږ تاسو یوازې د فیوچر ټینس په اړه باندې عمومي معلومات په دغه ویډیو کې درکوم او په راتلونکو ویډیوګانو کې به انشاءالله زه ستاسو لپاره د دغه ټینس 4 برخې تشریح کوم چې په هغه کې به تعریف شامل وي، فرمولې به شاملې وي، مثالونه به شامل وي، وضاحت، تشریحات، هر څه به انشاءالله په راتلونکو ویډیوګانو کې وي. نن یوازې موږ تاسو د دې په هکله باندې غږیږو چې فیوچر ټینس څه ته وایي، تعریف یې څه دی، او ځینې داسې مثالونه چې داسې جملې چې هغه د بل ټینس وي، نو په راتلونکي کې به موږ تاسو یعنی په فیوچر ټینس کې به هغه کارونه موږ تاسو څنګه تشریح کوو، څنګه به وایو هغه جملې به اړوو څنګه. صحیح دی. نو یو څه په نظر کې یو څه یادول غواړم چې اکثره په دغه فیوچر ټینس کې اختلافي نظر لري. ځینې وایي چې فیوچر ټینس نشته، خو ځینې بیا وایي چې نه، راتلونکي پلانونه موږ تاسو چې بیانوم د دې لپاره یو ټینس ته ضرورت دی چې هغه فیوچر ټینس دی. په هر صورت په اکثریت ګرامرونو کې شته دا ټینس، فرمولې شته، هر شی شته. صحیح دی. نو راځو موږ تاسو په تعریف باندې خبرې اترې کوو. Future tense. Definition. Future tense is used to describe an action or event that will happen in the future. راتلونکې زمان یا راتلونکې زمانه تعریف دا دی: راتلونکی زمان هغه زمان دی چې راتلونکی وخت د عمل، پیښې یا حالت څرګندونه کوي. دا و په انګلیسي او په پښتو کې تعریف. اوس به موږ تاسو راځو دغه حالت یا دغه ټینس به موږ تاسو په یو عکس کې تشریح کوو. اوس دغه تاسو یو عکس وینئ چې په دې کې درې حالتونه دي، درې زمانې دي. یو دی yesterday، تېره ورځ، چې دې ته ویل کېږي past tense. یو دی everyday یا همدا اوس چې په کومه زمانه کې موږ تاسو شتون لرو یا هغه کار چې هره ورځ موږ تاسو ترسره کوو. یو دی tomorrow یعنی سبا. صحیح دی. نو درې حالتونه دي او دغه درې حالتونه یعنی درې زمانې دي. پرون ورځ past tense و، everyday یا today دا نن ورځ دی present tense دی، او tomorrow چې دی دا future tense دی. سبا راتلونکی زمانه دی، اوس نن ورځ دا present tense دی، تېره ورځ دا past tense دی. نو اوس راځو جملو ته چې په جملو باندې تاسو دقیق پوه سئ. I played football yesterday. ما پرون فوټبال وکړلو. صحیح شو، وکړ. هره ورځ که کوم کار کوم بیا به داسې وایم I play football every day. زه هره ورځ فوټبال کوم. نو دا present tense دی. صحیح شو. دا دواړه ټینسونه موږ تاسو په تېرو درسونو کې ویلي وو. اوس نن موږ تاسو دغه ټینس په اړه باندې خبرې کوو. مثلا پرون ما فوټبال کولو، کرکټ مې کولو، هره ورځ یې کوم یا نن مې هم وکړ. نو که وغواړم چې سبا به زه فوټبال کوم بیا به څنګه په انګلیسي ژبه کې وایم؟ داسې ویل کېږي I will play football tomorrow. زه به سبا فوټبال وکړم. صحیح شو. درې زمانې شولې. تېره ورځ چې past tense دی، today نن ورځ دی چې دې ته وایي present tense یا everyday present tense، او future tense I will play tomorrow. سبا ورځ به زه فوټبال وکړم. صحیح شو. نو سبا ورځ راتلونکې زمانه شو. Changing present tense into future tense. present tense اړوو، present tense جملې اړوو راتلونکې زمانې ته. صحیح دی. present tense کې موږ تاسو وایو I study English. future tense کې موږ تاسو وایو I will study English. I study English، زه انګلیسي وایم. I will study English، زه به انګلیسي وایم. صحیح شو. فرق یې دا دی. دوهمه جمله She works in hospital. هغه انجلۍ په یو هسپتال کې کار کوي. په فیوچر ټینس کې موږ تاسو دا رقم وایو She will work in a hospital. صحیح شو. په پریزنټ ټینس کې works راځي چون شي سنګل دی، سنګولر دی. صحیح دی. او فیوچر ټینس کې بیا ورک راځي، اس نور سره راځي. صحیح شو. دا خو ما مخکې پخوا درته ویلي، اوس مې یو یادوري درته وکړه. درېیمې جملې ته راځو. پریزنټ ټینس کې موږ تاسو وایو they play cricket، او فیوچر کې وایو they will play. څلورم مثال ته راځو. په پریزنټ ټینس کې وایو we travel to Kandahar. صحیح شو. موږ سفر کندهار ته کوو. فیوچر ټینس کې موږ تاسو دا رقم کوو. مثلا که سبا وغواړو دا سفر وکړو بیا به داسې وایو we will travel to Kandahar. موږ به کندهار ته سفر وکړو. نو که مو یو ساعت وروسته کولو
که مو سبا کولو، که مو یوه هفته وروسته کولو، که مو یو کال وروسته کولو، یعنې راتلونکي پلانونه موږ تاسو په فیوچر ټینس باندې بیانولی سو. اوس موږ تاسو changing past tense into future tense تیر زمانه راتلونکي زمانې ته اړوو. صحیح شو؟ تیر کارونه چې موږ کړي دي هغه به څنګه وایو چې په راتلونکي کې موږ دا کارونه کوو. صحیح شو؟ لکه I watched a movie yesterday. ما تیره ورځ یو فلم وکتلو. دا به څنګه اوس مثلا زه اوس وایم چې سبا به زه یو فلم وګورم. صحیح شو؟ یا زه به فلم وګورم. داسې به وایو I will watch a movie tomorrow. زه به سبا فلم وګورم. صحیح شو؟ بله جمله ده past کې موږ تاسو دا رقم وایو he cleaned the room. هغه اتاق صفا کړی و. صفا کړ. صحیح شو؟ مثلا احمد لګیا ولته اتاق یې صفا کړ او ته راغلی دلته ویلې چې احمد اتاق صفا کړ. صحیح شو؟ نو په راتلونکي کې به موږ تاسو دا رقم وایو چې احمد به مثلا اتاق صفا کړي یا به زه اتاق صفا کم یا به زه یو کار وکم. داسې به وایو he will clean the room. صحیح شو؟ هغه هلک به اتاق صفا کړي. څلورم مثال ته راځو. درېیم مثال ته past tense کې دا رقم وایو they play football. هغوی فوټبال لوبه کوي. په فیوچر ټینس کې موږ تاسو دا رقم وایو. دا و پورته جمله past tense. they played football. هغوی فوټبال وکړ. فیوچر ټینس کې موږ تاسو دا رقم وایو they will play football. هغوی به فوټبال وکړي. صحیح دی؟ past tense کې موږ تاسو دا رقم وایو she wrote a letter. هغې انجلۍ خط ولیکل. صحیح شو؟ په فیوچر ټینس کې موږ تاسو دا رقم وایو she will write a letter. دا انجلۍ به یو خط ولیکي. اوس یوه بله جمله ده. past tense کې موږ تاسو وایو she cooked food yesterday. دې انجلۍ پرون ورځ غذا پخه کړه یا پخلی یې وکړ. صحیح شو؟ she cook food every day. دا انجلۍ هره ورځ خواړه پخوي. صحیح شو؟ پخلی کوي. نو دا هره ورځ کار دی چې پریزنټ ټینس شو. راتلونکي کې به څنګه وایو؟ په راتلونکي زمانه کې چې دا انجلۍ به پخلی وکړي she will cook food tomorrow. دا انجلۍ به سبا خواړه پخه کړي. نو په دې عکس کې تاسو درې حالتونه ګورئ. تېره ورځ، هره ورځ، سبا ورځ. نو ملګرو زموږ ویډیو تر همدې ځای پورې وهیله ده چې فیوچر ټینس مو زده کړی وي، څه نه څه مو سر ورباندې خلاص شوی وي او په راتلونکي کې کله چې موږ تاسو برخې وایو، فرمولې وایو، مثالونه وایو، مکمل سر به په دغه ټینس ستاسو سر خلاص شي. نو ملګرو که چېرته مو ویډیو نه وي لایک کړي، ویډیو ته حتما ضرور لایک درسره ورکړئ چې انشاءالله دومره وخت به مو ونه نیسي. او که کوم نظر لرئ کولی شئ په کمنټ کې نظر مو ولیکئ. که نظر نه لرئ صرف یو نایس ګوډ یو شی په انګلیسي کې ولیکئ تر څو پورې دا زموږ ویډیو ته یو څه دغه راسي چې دا ویډیو نورو خلکو ته مو رسیږي. نو تر راتلونکو ویډیوګانو مو پر سپیڅلي رب سپارم. ښه وخت ښه شی. الله محافظ. ناصر شه.